اوکے جناب، ویلکم بیک یوزلی بیا هر کله خوش آمدید په خیر اغلی ستړي مشه پروگرام د سوشل ټاک اف ام 92.2 په خبر اواز تاسو دی وخت کیاوري. نن پروگرام زمونږ لپاره او زمونږ اردوونکو لپاره سپیشل چې دی هغه ډیز ات سپیشل خاص پروگرام دی، خصوصي پروگرام دی. زمونږ سره د نیوز بریک نمخ کې مخکې تقریبا یو اوه اتم منټه مخکې انټروډکشن کې کوم ملګری چې موجود و په هغه فیس کې مونږ سره د نیوز نمخ کې هغه به پیتا چې دی پام لرلی وی چې زمونږ نه پروگرام کې چې دی هغه مونږ سره مننه موجود ده چې هغه د ڈراما انڈسٹری په حوالے سره خپل نوم او پہچان لري، او بیا ټي وي ہوسٹنگ چې کوم دی داغه په حوالے سره ګڼش میتاب کې فین فالوینګ چې داغه اراوند خیبر پختونخوا، پاکستان کې دننه، پاکستان نه بهر چې څومره پښتانه موجود دي هغه پروګرامونه ټیلی ویژن باندې ګوري، داغه ډرامې هغه به کتلې وي، او بیا داغه سره سره چې کوم دی داغه سوبر اکټیویټیز چې کوم دی هغه کاغه مورنینګ شوز ولې نه وي، کاغه ایوننګ داغه پروګرامونه ٹیلی ویژن باندې ولې نه وي، هغه هغه چې کوم دی پراپرلی داغه فین فالوئنگ چې کوم دی هغه کوي، هغه کې فین کلب کې چې کوم دی کې شامل دي. مونږ پروگرام کې یو سلبیا سیکنډ آر کې خپل ملمنه مینا شمس هر کله وایو میم سیکنډ گھنٹہ د مونږ سره، او زمونږ د وخت کې आवाज دی هغه نه صرف خلق پر ریډیو باندې اوري کم چې زمونږ لیسنرز دي، ریډیو لیسنرز دي، بلکې زمونږ چې کوم د فیس بک پانه ملګری دی هغه هم د وخت کې زمونږ आवाज دی هغه اوري، ورسره ورسره تاسو چې کوم اپیرنس دی هغه هم زمونږ فیس بک پیج باندې دی هغه اوري. پښتونخوا ریډیو زمونږ پیج د کومل کری چې زمونږ आवाज اوري فیس بک استعمالي هغه غیزه کې هم چې د خپل کمنټس پر خوده شي د مینا شمس لپاره، او بیا دغه نه هم دغه کم فن دی دغه حواله سره، دغه کم کیریر دی حواله سره ستاسو پوسټ کول غواړي بالکل تاسو مونږ هر کله وایو. میم د ستاسو ډرامو تعداد سٹارټ آغاز اغه نه خبره وشوله، لګون دی بده دینه هم مخکې مونږ لاړ شو ایجوکیشن طرف ته، دا غینه به مخکې لاړ شو تاسو چې کوم ماشوموالي او داغه طرف ته، چې مینا شمس په کور کې څنګه ماشومه وا چې کله هغه ورکوټه وا، بیا چې هغه داسې لویدن هغه ایجوکیشن سپیشلی کلاس کې هغه څنګه سټوډنټ وا، اینڈ فائنلی چې کله هغه ایجوکیشن کمپلیټ تي نو هغه کم سټیج پر رسیدلې ده. ورکواله چونکی ماشاء الله مونږ وو خويند یو رورو نو مونږ غنو ماشومان په کور کې خود د پلار ریاض بینو او مور وخت ټیک ټاک وخلو لرګي به روانه و تول دوم راه د پورې چونکی رواني به زموږ ډیر زیات و، رواني و مونږ ډیر زیات کولو، او زه هم ډیر روانه ماشوم وم، او بیا چې کله سکول لایف شروع شو د سات لکه بہن بھائیو کې تاسو کم نمبر دی؟ هغه سیم نمبر باندې زما پینزم نمبر، پینزم نمبر، پینزم نمبر زما دی، او بیا چې دی روړ دی بیا په سید بنور خويندې دي نو جګړې مخډې ری کړې دي، والم خړلې دي، گاونډیانو د ماشومانو نم وال خړلې دي، گاونډیانو وخليو، او د چا خبره چې گاونډیانو ولې نو چې د گاونډیانو ماشومان مو مو نو بیا را باندې راکې خو دي صحیح نه دا هم دی. بیا چې سکول لایو نو چې سرکاري سکول نم سبق ویل دي نو الته دا او چې التم د ټیچرانو ماشومان هم لوبه ولې دي، کلاسونه هم موږ جارو کړی دي، او کله کله بچ دې د چټي د ټیم نه مخکې مخکې موږ له میم چټي را کړل چې ورش لازم کو کور ته لاړ شم له لوخوي زه بیا را شنو د سکول کارونو سره سره موږ د ټیچرانو هم ډیر خدمت کړی دي، او بیا رو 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 چې دې د چا خبره وده کېدله او شهور چې دې راتللو، بیا چونکی ایکٹنگ سرا ډیر زیات شوق و، زی په زی وم ایکٹنگ کول او ځان نوم کله چې دی ترور جوړ کړه، کله هم سړی جوړ کړ ځان، کله س کله س نو هغه د ایکٹنگ جراسیم چو دا غزه نه را بیدارې دل مونږه. بیا چې کله پراپرلی ما آغاز وکړلو نو ما به مور ته ټول ته وای چې مطلب زه راتلل غواړم، زه دی فیل ته راتلل غواړم، ما ته بار چا وی ایون امي براته دا وی چې بچي اول سبق وای تاسو مشران خو زما سبق نه دی ویلی، یو څو خو نه مونږ وای ناغه به چې تاسو مشران گیلې کړي چې مونږ باندې سبق نه چې پتا سوسوای نو تاسو ولې سبق ته پام نه ګرځوي. اني هو بیا مونږه په خبر ته را شیف شو، او بیا باقی چې کم ما د اتم نه پس کم سبق کوم پرایویټ ویلو، پرایویټ هغه دوران کې بیا ما ډراما م شروع کړله، او چې ډراما می شروع کړله نو ډرامې کې بیا کله اوډور راغلو کله بس راغلو، یو درې کال خو ما ماینر او سیکنډ کریکٹر کړی دی، بیا لیډ تراغلم، چې لیډ تراغلم نو بیا زما نورې نورې اواګانې وچې بس خو سٹار شوم، زه خو هیروین راځم. نو تعلیم چې دی هغه ما په دیکو باندې دا چا خبره چې په دیکو باندې ما دولسم ته ځان را رسول دي، او پس دا غي م ډیر کوشش وکړ چې زه پرایویټ سبق وایم خو نشي کېدل، نشي کېدل، ټایم نه ملاوي، ټایم منیجمنت دی ګران دی. نن سبا اسې چې دی هغه جنہ کې چې دی هغه سپیشلی فیمل چې دی هغه ایجوکیټډ دی، زمونږه زمونږه لیسنرز کې ډیر تعداد دا غو دی، زمونږه چې خیر پښتونخوا کم ایجوکیشن سیستم دی هغه دا غو په ډیر زبردست راغلی دی. څنګه تاسو ذکر وکړو چې په خوا تاسو ټیچرز چې کومه به تاسو باندې کارونه کوي، سو هغه اوس هغه سیستم ختم شوی دی،
فیمل سے کم دیا گیا ایجوکیشن طرف ترازی بلکہ وہ ان چیز خپل شوز کی گلدا سی ٹیچرز رو وارم سرکاری سکولز نہ ناغي ته زوم دا خبر کوم متا مشمان ونه کرونه نه کوي کنه لای مخ کی به کده لوس خو هغه ٹرین ختم شوی بس خبر چې ختم شوی زکه چې د سټوډنټ ټایم چې دیغه ډیر خرابېږي کم چې تاسو آئیډیل وو په ټیلی ویژن کې سنگ تاسو داغه په سٹارټ کې زمګ پروگرام کې ذکر وکړو چې ثانیہ سعید ماریا واسطی سروت علی کله چې تاسو داغه سره ملاقات وو شو فزیکلی فرسٹ ټایم باندې نو هغه څنګه لمحه واسه تاسو د پاره ویل دیٹ واز سرپرائز مومنٹ هغه ټایم بیخی زدا سه حق حیران هم کنه چې اوس دې ته دا ټی وی نه بار روغو ته کوزی ټی وی ته در نه لاړلم او چې هغه زمونږ دی یو په جنگلو په ثرو ماته ملو شو و زوته مطلب ملو شو م سره نو هغه ټایم ما هغه سر داس جوخت جوخت بکې ناستم و سر کوم داسې مو ته قتل نو هغه چې خبرې کول یا زی ټچ کول مې یار کنه بیا رو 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 ماته ریلایز کېدل چې نو حقیقت دا خوب نه دا حقیقت او بیا چې دې نو چې کله هغه ته پته ولګې چې زه انټرست ریډی مو زه دی فیل کې چې دې راتلل غواړم نو هغه وخت چې زه ډیره زیات سپورټ کړم سره ته لی ډیره زیات سپورټ کړم او منه ډرام چې ما کړو نو هغه ما د مور پلان ته پوسم نو کړې په پټه مې کړې وا چې کله فیملی خبر شو نو بیا ډیر زیات وال ټکول او جګړې او په کور باندې بندې دل او په کمره کې بندې دل چې رتا زمونږ نو مو شرم او تا مونږ شرمولو ته یو نو چې پښتنو یو ټیپیکل ورډ استعمالي کې د شوبز والا د پاره چې تا دا دې تلاړې دې تلاړې خو خیر بیا سره تلیم زما کور والا راضی کړل او دغه شانتی چې دی بیا زما مشران خو اند موي چې مطلب مونږ خو دې پرې نه خودو خو زه خو پرې ده کنه خپل مرزه ته چې داسې کول غواړي نو په یو شرط باندې مال د اجازه مې لښو چې سه هم کې دا په ذهن کې ساتي چې ته سوکې او ته چالوړې ته چا خورې ته به اخوا چې سوک سه هم کې هغه په سبته نه زه ته خپل دایرې کې اوسېږي مشروط تور پر صحیح او هغه شی ته نن ورځ پوری ما کې دي نو تر هغه ټایم نه 19 تقریبا 2001 نه تاسو چې دی هغه منشن کو تر 2001 نه 2019 پورې دا سه چرته وخت راغلی چې مینا شمس ویلې چې مطلب بس پرې دوه مدا فیلډ مخه خونه خود تیرو یو سو کالو دا سې چې دی کله کله ډیر ستړی شم وایم بس دا بس دا جون نه ختمي او دا دومره چې وخت سره مسئله مسائل ډیر زیات کیږي ټینشنونه زیات کیږي نه انسان خپل پرابلمز هم زیات کیږي بیا فیملی شي نو کله کله ډیر تنگ شم بس دا سې جون دی زه بیمار مو ډرامي ریکارډینګ براغه تب به مې وا ناغې نه به اگزاست شم تنگ به شم خو بیا ول لک سات پس بیا بسې شم چې نه یار خیده خو بس جون دی دا خو ما خپل ځان ته خوخ کړی بالکل فرست اپیرنس تاسو وای چې تاسو فیملی ته هم پته نه و چې ټلویزیون باندې راغله دي تاسو د پاره خپل ځاني تاسو ته پته و چې تاسو پکې بیا چې کله ټلویزیون باندې اون ایئر شو دا ډراما یا دا چې کوم تاسو پلی واغه نو خپل ځان د تپټي باندې سمره ځات چې کوم دیغه تکړه تکړه یا ډېر خخ خاري دو ما ته تنن وځي پوری چې خپل ځان ګورم ته خپل ځان کټو خاري لکه پټي باندې پټي باندې سټیسفیکشن نه ملاويږي نه صرف زه بلکې سو کوم چې شو به سره وابسته وي زما په خیال اغبا خپل ځان کې چې ډېر زیات نقصونه رو باسي چې کله زه ډراما فیل سره ریلیټډ نو هغه ټایم ما وی دا ما دې نه زیات خکوي شو دا سه بدرنګ ښکارم لکه مل داسې هیر سټایل پکارو یا لکه مل داسې ډریسینګ پکارو خو هغه ما ټایم سره شي وی بیا رسو سړی ته سوچونه راځي خو ریپیټ کوي نه شي ایون په شوز کې زما دادې چې کله اور په ټایم وینو چې کله ټایم ز کله خپل شو ګورم زم یار دا مل داسې نو کو پکړ داسې پکارو نو کله ما ځان نه دې اپریشیټ کړی چې خدای کړو صحیح مینا شمس کومه پرسنلټی لګدا غو ګورو ډیر زاته غصه والا چې کوم دی هغه او کنا ټمپرمنټ دا غي خد کول دی مخ خو ډیر خو ما نیور مایند جینو ما اوس پنس خبره غصه راځي کی دي شه د عمر تقاضا صحیح اوس غصه ډیر راځي ما شومان باندې کا فرندز کې کوم فرندز کې خو خیر زده ناز او دا نخره کوم چې ما خبره نه منځانو ته مرور کوم غورن اور کوم ته فلانی وکنه چې دا ملګری داسې داسې نو هغه خو ایموشنلی بلیک میلینګ هغه سره کوم او مشمار باندې چې زما نیفیوز دي زما کور کې مشمان دي روی روی نه مېدي نو چې کله ډیر ډیر زیات تنگ کی ما یا څه خبره نه مانی په غیغه سره راځي کله کله امي سره روډ سره مې داسې راشي لبي راغه کلیش راځي هر کور کې راځي فرندز کې ټولو کې تاسو بهترین چې کوم ملګری دا چې کوم تاسو ورته بیسټ فرند وای اغه کتا سو منشن کول غواړی اغه تاسو منشن کی زمګ اردن کو سره اغه شیر کچی ډراما ټیسټ ٹی وی ہوسٹ مینا شمس خپل بهترین ملګری چې کوم دیغه سو غنی دا سو خو خیر ټول سمرن زما ملګری دی کولیګز دی ماته ګران دی دی اول ار مای ګډ فرندز خو چې یو ملګری ودا سدا لایک نجیب افیس ایوری ون نوز هر چې د دل ربا په نوم باندې مشهور ده روغ لیونی اغه زما ډیره خو ملګری دا اینڈ سیکنډ ون ایرم ایرم سحر
غم زما ډیره ښه ملګرې ده اینڈ ون از مای پروڈیوسر معصومه چې کوم زما مورنینګ شوز پروڈیوسر ده. نو دا درې مې داسې ملګرې دي چې دې سره زه هر څه ډسکس کولی شم. کور کې چا سره ډېر زیات خپل چې کوم ستاسو پرابلمز دي هغه تاسو ډسکس کوي؟ وړه خور مې ده، کشره خور مې ده، خډیر مې ده، هغې مخکې جړلې دي. مطلب سمجھا مې فیل چې هغه زما کشره خور نه زما مور ده. مطلب د زړه حال چې دی هغه تاسو صرف هغه ته وایي. صحیح پکار ده چې داسې رونو کې داسې باونډ یا داسې چې کوم د خپل کې تعلق وي چې هغه باندې پرابلمز یو بل سره بجای چې هغه بهر چې خپل پرابلم چې دی هغه وخینو دا یو مطلب خدي مور یا خور پکار وی چې تعالی یو داسې ملګری ملو شي چې هغه سره ته هر څه شیر کولې شي، هغه سره چې سستا باندې تیریږي یا ته ملګرو ته بار چاته نشي ویلې، نو ډیفینیټلی کور کې داسې تن پکار یا مور یا خور. زمونږ دا پروګرام میم د سوشل میډیا په حواله سره ډېر خبرې مونږ دا کوو، نو ستاسو په ژوند کې 2001 نه 2019 پورې سوشل میډیا څومره چې کم دی هغه انوالومنت دی؟ فیسبوک پیجز لره، فیسبوک پانا لره، نورچ کم سوشل میڈیا پلیٹ فارمز دیگه تاسو استعمال وی وکنه؟ کله چې د فیسبوک یو دو شروع شو ډیر زیات کنه، نو هغه ټیم ما هم یو خواهش ظاهر کړ چې زه هم زله فیسبوک یو پانا کولم. نو هغه ما کړو تقریبا یو کا یو نیم کال مې یوز کړلو، خو هغه باندې زه نه پوهیدلم یو انده کې پرایویسی څنګه ساتل وی یا فرندز به څنګه اډ کې یا ځان به آف لاین څنګه شو کې، دا د شینو باندې زه نه پوهیدلم. یو ما چې کوم تصویرانه م اپلوډ کول هغه نور نور خلکو هغه شتل او ماته به هیڅ پته نه لګیدل. نو د یو یو نیم کال نه پس ما فیسبوک بیخي بند کړلو. اوس چې څومره هم دی فیسبوک آی ڈی دی یا ټویټر دی یا انسټاګرام دی، دا ټول فیک دی، ځکه چې زه فیسبوک اکاؤنٹ نه لرم، ټویټر اکاؤنٹ نه لرم او انسټاګرام نه لرم. زه صرف واحد یو واتس اپ نمبر لرم چې هغه باندې زما فرندز اینڈ فیملی ما سره کانټیکټ کوي، ادروایز داسې سم نشتا. خو په یو څو کالو کې سوشل میډیا ډېر روان دی راغله. زما داسې داسې پکچرز چې دی آغاز شوق شم چې دا څنګه راغله دی سکرین ته، دی نیٹ ته څنګه راغله. خو نو سوشل میډیا ډېر مخکې روانه ده، ښه خبره هم ده. او سم ټایمز هډ زوم جوړ کې دی انسان د ژوند لپاره. صحیح، یو سافټویر ډېر زیات مشهور دی نن سبا چې هغه زمونږ ډېر خلک چې کوم دی هغه کورونو کې دننه چې کوم زمونږ اکټرز اکټریسز موجود دي هغه هغه استعمال کړي. ټیک ټاک دی باندې کې لګ تاسو آرټسټ یې، ایز آرټسټ چې کوم دی تاسو دې باندې کمنټس دي؟ زما وړه خور ده کنه، څنګه چې وایي شي از مای بیسټ فرند کنه، هغه کلو کړه یو ورځ کنه، نو مطلب هغه ان ځانې مطلب چا سره هغه کړي نه، صرف ډاونلوډ کړي دي. نو ما هغې تېرو ورځو مې دا ته څه ګورې کنه، نو وی دا فل انټرټینمنټ دی کنه، ختمېدو والا نه دی. نو ما ته ما ته ډاونلوډ کړه، نو ما هم ډاونلوډ کړه. نو هغې کې ما صرف آی ډی مای ډی نه ده چولې، صرف مې ډاونلوډ کړی دی. نو هغې کې چې زه ګورم، نو زه کله کله فکر وکړم چې زمونږ دا پښتانه یا زمونږ دا خلک ډېر زر په شوبز باندې ګوتو اوچته کی کنه، چې دا د شوبز جینه کوي، داسې دي او دې کپړې داسې دي، لوپټې داسې دي، دی دا ټک ټاک ته کو ټک ټاک ته، آی ډونټ نو چې دا څه شی دی. دی خواري کور نه آرټسټ روخ کلا اداکار روخ کلو، او دی دا ثابت کړ چې پار کور کې یو هنرمند یو فنکار موجود پټ ټیلنٹ دی، خو پټ دی. نو خو مونږ ځکه خلکو ته ښکاری چې مونږ د غټي شیشې باندې راځو او هغه اوس ښکاره کیږي، نو زما په خیال هر هغه څه چې دا غي یوز زیات شي یا مس یوز شي هغه ښه نه دی. صحیح، اردن کې هم تاسو نه چې تاسو کول شي زمونږ نن د پروګرام میلمانه مینا شمس نه دا غي فن حواله سره، دا غي کیریر حواله سره، دا غي چې کوم سمرا په دې پورا فیل کې اتار چڑھاو چې دی حواله سره تاسو ته تاسو نه کولای شي کې یار بټای کې سپیس پر کې خپل کریپ لري غي خپل وطن مولي کې میسج مونږ ته سند کې 8543853 باندې، اینڈ میم په دې باندې مونږ ته میسج تاسو دراتک نه مخ کې مخ کې یو تاسو مونږ غړو چې تاسو د پاره زمونږ با اردن کې اندازه لګی چې زمونږ مهمانه چې دا پروگرام کې نن سوکتا سوډیر ملګرو چې کوم دې تاسو د پاره اندازه لګولې دا میسج چې کوم راغلی زبا هم هغه اردن کو سره تاسو سره چې دی هغه شیر کوم. هغه نه پس یو ډیر زبردست سرپرایز زمونږ اردن کو د پاره بل دي چې مونږ سره ډیر ورکوټه ماشوم چې کوم دی هغه د وخت سټوډیو کې موجود دی، چا دا مینا شم سوراره دی خو بیا هم ټیلنٹ چې کوم دی هغه کې موجود دی، سو هغه هم په دې پروگرام کې سه انپوټ ورکول غواړي مونږ هغه هم چې پروگرام کې شامل وو. بہرحال چې کوم پروگرام کې کمنټس راغلي دي فیسبوک باندې باندې زبا ول هغه شامل کما د ملک شیراز صاحب چې دی وای چې مونږ په داسې ستاسو په شانت ټیلنټډ آرټسټ باندې چې هغه خپل پہچان جوړ کړی دی باندې مونږ ډېر زت فخر کوو او مونږ تاسو ته چې دی هر کله وی پروگرام کې سلامونه کوي. مونږ ته د فادی حسین بختی علم تاسو ته ویلکم وای پروگرام کې، ډېر زت مننه تاسو. ناصر خان ناصر صاحب تاسو سلامونه کړي هر کله ته پروگرام کې وای.
دین علاوه یو ملګری دا ریکوست کړی چې تاسو لکه پریزنټر چې کوم دی هغه تم پکړه چې آفیس بک باندې شرط لایو راشي ډسکشن وکړو چې کوم آفیر مونږ خبرې یې چې بالکل شاداب خان مومن چکم دیا نجیب فیس تاسو په ترو باندې چې خپل سلامونه لګل غواړي سو دا غي نن کابل پورې سلام لګي خان بالکل دین علاوه چې دی موږ سره سعودي عرب نه تاسو لپاره چې دی هغه سلامونه موجود دي او یو بل تپوس کیف افریدی کې چې میا شمس تاسو د پښتو فنی ډراما ستړی مشي کې چاته کریکټر کړی دی وګنا ستړی مشي نه ما مڼې پشمار کړی دی رونګ نمبر مې کړی دی یو سرګردان ټایپ دا سینمونه ایون زه ما خبره کوله چې زما په کار دی اوس کنه نو زه په خپل چې نت باندې سرچ کوم لګی خپل ډرامې رو باسم نو چې راشي زما غوندي جنین زه کلیک کوم زه وای دا خو زما ډرامې نو ډېر لا ډرامې دی پوسټر مې شي آی تھنک چې زنوم آی تھنک فنی کریکٹر ډېر زیات ګران دی او که سیریس کوم تاسو کردار دی تاسو ته پاره غډې زیات ګران دی ول دواړه رغدي خو کومیک دا دي چې هغه د چا خبره وی خلک خاندول کنه ګرانه خبره شي نو زما په خیال نن سبا خیر اخو وار یو سړی کې دنه نه یو کومیک انسان ناشته خو به نسبت د سیریس نه کومیډي به لګړې رګرانه شي ولې چې صرف جسټر نه وی ته به ډایالوګ کم داسې جوړه چې باندې بلکې سو خان دي بالکل عرفان د مالکند نو ته میسج کړی تاسو ته سلام کړی دی ویلکم ټو دی شو درته وای دې زته مننه تاسو کائنات زمنګ واز هریانه کې اوري سلامونه ټول ټیم ته تاسو نن پروگرام مېلمانو ته چکم دې سلام کوم ډېر ته مننه تاسو کائنات فاروق خان زمنګ واز مټه سواد کې اوري تاسو پروگرام کې ډومبنه میسج دې پروگرام لږه خدي مېلمانو ته سپیشل سلام چې دې کړی دې زمان د پیښور نه موږ سره موجود دې ډېر ته مننه تاسو عدنان زمنګ واز علي خیل کرک کې اوري تحسین الله هم سره موجود دې تاسو پروگرام کې هر کله واره صدیق خان زمنګ واز کالان بونیر کې اوري او دهم پروگرام کې کوم ډېر ټایم بس وی چې تاسو आवाज ما ورې دو او مینه شمس ته سپیشلی پروگرام کې هر کله وی حذیفه نشترابات کې زمونږ आवाज اوري مظفر شاه افریدی صاحب د برکم برغیلو ډیسټریکټ خیبر نه موږ سره موجود دی پروگرام کې پارټیسیپیشن کوي او تاسو ته پروگرام کې هر کله وی شکیلا زمونږ आवाज دیر تلاش کې اوري ټول ټیمونو ته چې کوم پی ایس ایل کې موجود دی هغه ته هم چې دی هغه بیسټ ویشې دي سره د تاسو چې کوم دی هغه ورته هر کله هم تاسو پروگرام کې وای عاصم علي صاحب زمونږ आवाज رستم مردان کې اوري شو ډیر نایس تا میلمانه ته سپیشل سلام کوم با شیر احمد زمونږ आवाज شبقدر کې اوري د اخون ظفر بابا نه تاسو ته دوړ ته سلامونه چې کوم دی هغه کوم تاسو دوړ ته تاسو ته سلام کړی دي ماشوم حبيبي احمد دیر نه ټول ټیم ته سلام کوم وعليكم السلام میلمانه ته سپیشل سلام چې دی هغه کوم او داغه چې کوم دی داغه چې سمره ارتستیک اکټیویټیز دی باندې چې دی تاسو ته ډاډ درکې دی زه ته مننه تاسو السلام علیکم رسیر بھائی ز کوثر مقدس د باړې نه یو تاسو ملمنه ته سلامونه کو هر کله وای ورته پښتانه مینې باندې ورته هر کله وای سپیشلی او مونږه خوشاله یو چې زمونږه د پښتو په انډستری کې دومره خېستا فیسز سره سره چې کوم دی دومره زبردست او فیمیلیر چې کوم دی هغه ارتست موجود دی علیم ایان زمونږه आवाज بونیر کې اوري شو از ویری نایس دې ته مننه تاسو شاداب ته سلام کوم او ملمنی ته سپیشل سلام چې دی کوم او بونیر نه موږ سره ګلالی مومن موجود ده سلام تاسو ته وای ټول ټیم ته سلامونه کوي ور سره زیات زمنګ आवाज اوري مومن کې ډیسټریکټ مومن کې مروا شیرګړ کې زمنګ आवाज اوري د سر د دې سیسټر سنگ چې تاسو بلاډ سیسټر سي کوم دی هغه تاسو مینشن کې سٹارټ کې دا سي دې سره صفا اجوا هيرا نمرا او د دې می جان چې کوم دی هغه په شریک سره زمنګ आवाज اوري تاسو په جان کې هر کله وایو السلام علیکم فاطمه در ادم خیل نه شو از نایس سوپر ډوپر لالا آی هوپ چې تاسو پروگرام بډې زبردست وي مینا پیتا سپیشل سلامونه کوم ویلکم ټو دی شو ور دوایما سو درینه چې کوم دی هغه سلامونه راغلي دي نور اکبر زمنګ واس شیف خانی کې اوري ټول ټیم ته سلام کړي تاسو هر کله وایي احد زمنګ واس په خبر کې اوري سلام قبول کې شریف خان افریدی سره زمنګ واس جمرود کې اوري مینا شمس ته سلام کوم از عبید خان زمنګ سره موجود دي مصر بچیری سنبل او حیدر خان نوشرن تاسو سلامونه کوو وعليكم السلام امتیاز خان زمنګ واس اوري کامران کاکا دی ورسره ډیسټریکټ مومن انبر کې زمنګ واس دی وخت کې اوري مینا شمس ته ډېر سلامونه کوم او زمونږه په علاقې کې واره چې دغه شوې ده او دا ری اپډیټ سره کوي دي زه تمنه تاسو دا واره سره تاسو ریلیشن شي کوم دیغه سده په ګرمې کې خو سره ډیر خدي او په یخنې کې دی بخیل لري لري تختم خو چې کله سنو کېږي نو ډیره زیاته مې خو خای بلکې اوس موږ ملګرو پلان کړو چې موږ زو نو موږ چې کله لاړو ټول ملګري نو آلته چې دی سنو نه و هم هم اوس په کوم ورځ موږ روان شو نو په هغه ورځ باندې سنو شروع شو
مطلب مونږ اسلام آباد تر رسیدلو چې کلم مری کس نو شروع شو شروع شو نو ما له اوسه پورې سنو لایو نه لیدلې لکه دا ستاسو ارمان دی ارمان مې دی لاړم واپس خو بیا مې مونږ لیدل تیر اورس لنډی کوتل کې چې دی هغه شوی دا سو لکه نږدې را روانه درورو الله دې کې پیښور کې مرشي غلې خو کی خوشنو نه کیږي صحیح مسرا یو گیم دی هغه مونږ تاسو سره چې دی کو خو غینې مخکې مخکې یو سو ته پوسنه نور کوکینګ حواله سره خبرو وکي مارننګ شو کې تاسو چې دی مختلف نورج کم پارټیسپینټس یې باندې کوکینګ کوي په خپل هم چرته ایکسپیرینس کړی دی بالکل الحمدلله خ ټیک ټاک کوکینګ راځي او پاکستانی چاینیز اټالین بلا بلا چې سه هم وړي الحمدلله ټیک ټاک او کلر کمبینیشن یا کلر چوائس کوم دی هغه تاسو کلر زما زیات چې دی بلیک خو خيږي او بیا چې نور څومره کلر زینو د الله تعالی کائنات رنگ دي د کائنات چې دی رنگ ډکه د رنگونو نه هر یو رنگ خوخت خو چې کوم د خوخي نه بلیک دي خوراک کې مینا شمس دی هغه خپل ډایټ کې کم یو شیز ډیر زیات فریکوئنټلی چې کوم دی هغه استعمالي دا د دریو هفتو نه خو فل ډایټ نو چې ډایټ کې راته څه پلان نه کړی هغه باندې روانه ما لایک لوبیا شو او سلاد شو او سرچ شو او براون سلایس شو دا دا شي نه کړو او باقی الحمدلله چې سره ته ملو شي په خوراک کې د ډایټ نه علاوه هغه زر څه صحیح مم 7:42 شوی دی تقریبا 18 منټ موږ سره موجود دی یو گیم چې هغه ز تاسو سره چې دی اردن کې هم چې دی هغه بر دینه ډیر شت دی هغه خوندوم واخلي یو با ورډ وی دا غیب تاسو چې دی یو دو ورډز کې بیا ایکسپلینیشن یا کمنټ یې باندې کوي فار ایگزامپل ډوم باندې چې کم دی هغه مینا شمس دو الفاظ کې ایکسپلین مینا شمس بس خدای یو خلک وی چې ډیر خاين کرا دا ډیر خاټس فل اندر سو سید رحمان شینو صاحب لیجنډ یو داسې فنکار یو داسې اداکار چې مونږ ته نه ډیر سیس د کړو بیکاز هغه دی اکیډمي حیثیت لري بختیار خټک صاحب ون اف بیسٹ سنگر اینڈ زما ډیر خمل غره دي او بس روزانه تک سر مخ نیولی صحیح نجیبه فیز دا غزي کرتا سوم خو بیا په دو الفاظ کې کدا غي پرسنلټی تاسو ډیسکرایب کول غواړم شي از ویری ټالنٹډ اینڈ سویټ او د ملګرو باندې سرور کول والدا زکه چې هغه خلکو صرف هغه لیدل دا چې کوم انستګرام باندې راځي یا ټوئیټر باندې راځي یا فیسبوک باندې راځي اوریجنل نجیبه فیز چا هم نه لیدلې اوریجنل نجیبه فیز صرف ملګرو یا مور لیدلې دا هغه ډیر نایس تا اچ سپر سکرین نازیا تاسو ګوره هغه شانت نه دا هغه بیخي ډیفرنٹ پښتو میوزیک په دې کې کم یو چې کوم د دې سنف ته غاسه ټاپې خو خيږي کنه تاسو غزل خو خيږي دې باندې کمنټ کول شي تاسو بیلیو کوئ ما دا شپږ کال نو مسلسل ز شینو مینو شو کوم لګیم ما ته اکثر شینو ما وای ز صرف ټاپې او سندر او غزل پی جنم نور دې کې چربې ته او غفلا بلا بلا غزل نه پی جنم شینو ما ته شرم کوئ شپږ کال دې موسیقي پروګرام کوئ تاسو به دا بل شي موسیقي کیسه سدي خو زما خپل غزل او ټاپې زیات خو خيږي سنو فال ارمان دې ارمان می دے او سنو فال خون کی اغا دیو رومانٹک سائن دے ڈرائیونگ لانگ ڈرائیو وِد سم ون اسپیشل اوکے روڈ بلاک رش او وخت زما کملو په سر باندې درد او بدحال او چې چرته روانه اغه ته خ زبردست زبردستی پز لګي وای او چې ستاسو نمخ کې سو گاډي ډرایو کې سلو سو رواني مال ډیر غوسه راځي کله چې زخپل ګاډي ډرایو کوم او سوق مانه ډیر سلو سلو روان یو ځکه اکثر مخ کې شمو ځاتم په سره کې د چدم روانې ګران دي دا ګاډي لکه आवाज ورته وکي ها بقاعده شیشه کولو کوم دا ناغه اسم شیشه کولو کې جنې د کې دي شي صبر اته وای کنه نو چې شیشه کولو ځاتم دا ګاډي په سر کې ضرور خیرنیږي ونه دومره روانې ګران دي باران خیران خیران توپ سره دا ګاډي چې کوم دی په روډ مې چلو نو دا ور سره یو اټچ بهر باران مینا شمس ته پاره باران د زمکه آبادی او د زړونو بهار او دا خو یو ټپم ده باران د زمکه آبادی ده کنه داسې ټایپس دي بالکل خو باران نن سبا مرغه کې باران زیات خدي چې شو ولې چې ډیر زیات پولوشن دی او غلې او بيمارۍ ډیر زیات شوې دي صحیح مورنینګ شو ګرانه ده الله دې وکړي چې زما مورنینګ شو ختم شي بټ آی ډونټ ثینک چې داسې بوشي مورنینګ کې پاسې دل ماته ډیر ګراني ویکند ویکند موج مستی ملګرو سره یا فیملی سره جیم فټو سدو د پاره ډیر لازمی دی ولې چې نن سبا هر جنې غوړ چې د خسته لباس واچوم برند دی واچوم نو داغه د پاره فټنس ډیر زیات لازمی دی ائیډیل پلیس تاسو کم سے تب بیا بیا تل غوړې 400 دین علاوه مطلب کلی نه علاوه دبي دبي تا دبي
صحیح پیښور پیښور خو پیښور دی زما د زړه سر دی زما پکې د چا خبره چې زه پکې رضوان شوم دغه دی بس وخت لاړو په تیرېدو دی نو پیښور خو پیښور دی ټلویزیون یا ریډیو دواړو باندې ځان ځان له کمنټ ټلویزیون یو داسې پلیټ فارم وی چې هلته یو کس ته موقع ملو شي د ایکسپریشنز سره سره مومنټ ډایلاګ ډیلیوري او چې څه هغه دنیا ته خودل غواړي لایک فیشن لایک مور لایک داسې هغه شزونه چې هغه غواړي چې دنیا ته خو مو دنیا دی ګروم شي هغه کسان دې مانی زده کړو کی نو ټلویزیون یو ډیر ښه سیس دی خو په ښه تور باندې هغه کې ښه کسان راشي او ښه انټرټینمنټ پروګرامونه ورکي د زده کړې پروګرامونه ورکي ریډیو کم کس چې اداکار یا هنرمند جوړېدل غواړي نو هغه له پکار دي چې هغه د ریډیو نه شروعات وکړي ولې چې کله د ریډیو نه ته آغاز وکړو ته د اواز په اوتار چړو باندې پوه شي او هغه ډیلاګ ډیلیوري ته ښه طریقې باندې کولی شي پلس تا ته پته ولګي چې یو کس ته د سحرې نه بغیر هغه په خپلو الفاظو باندې پویول یا ایکسپریشنز باندې پویول چې د وخت کې زه جاړم یا زه خانم یا زه خوشاله یم یا زه سدا سرپرایز شوم نو ریډیو د مین اغه جړلی چې د شو بز دی اغه ریډیو دی صحیح لاست وان شینو مینو چې اغه نن سبا لکه فین کلب ډیر زیات لري شینو مینو از مای بیسټ شو الحمدلله دا شپږو کالو نه روانه ده او زموږ چې سومرم چینلز دی ای وی ٹی چینلز لایک پښتو وان شو کې ټو شو خبر نیوز شو شرنګ شو زموږ اپ چینلز دی په ټولو کې او د ټولو سنټرو کې ټاپ او ټاپ شینو مینو روانه ده صحیح زبردست تھینک یو میم دے دپارا واپس راجو ساس طرف ته خوده نه مخ کې یو نو ټیلنٹ چې کم دی غمونګه ډسکور کو دی وخت کې تقریبا ډسکور کول طرف ته مونږ روان یو مونږ سره علي علي نوم محمد علي محمد علي د نیک نیم سودیس سودیس د مینا شمس دی غي وراره دی او د چې دی پروگرام کې سنگ سټور تراله د چې دی اظهار کو چې زبخه مخنن سوایما سو سودیس مونږ سره موجود دی او سودیس په چکم دی هغه مونږ ته پروگرام کې خامہ خاص شاملې سودیس سبه غواړي پروگرام کې السلام وای السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خی کاو گرم ده که یخ ده یخ ده صحیح ده دا بتا یې خکړی کنه ډیر زته گرم او لګی ده سه خطل ته سبه غواړي پروگرام کې نات څه هو یا نات وای نات وای چلو نات رات وای چلو وای شاد اورګه ځان له جنید جمشید جوړ شي صحیح وای چې ځان له جنید جمشید جوړ کې او نات رات زمونږ تاسو پښین ماشوبان به زمونږ आवाज دی وخت کې اوري اغه د پارا پروگرام کې نات تاسو چې وړاندې کې جی جی څنګه نه نات وای مم کرتے میرے یا کا نظرے کا رام بس دیٹس انف اس کے لیے نہیں بہت ہے نو د سودیس ته پر سومر زیات چې کم دی غا اسانه خبره چې غا کور کې انتهائی بهترین ارتست لري او غا چې دی ڈگ آؤٹ کول شي خپل ٹیلنٹ په دی حوالے سره نو سودیس چې نہ ڈاؤٹ چڈیر خ فیل دے مالے نم رکھ مالے شہرت رکھ مالی عزت رکھ آئی پراؤڈ چیز یو دا خیبر پختونخوا نمائندگی کوم او دا خیبر پختونخوا پا دستورو کی زمانہ مرازی خو فیملی کے بز ہر کس داونا غوارم چی سو دی فیل تراشی زکا چی دی فیل کے شہرت ہمشتا عزت ہمشتا نامہ ہمشتا خو اینڈ آف دا ڈے چی دی بیا دیر زیاد ہڈلز راشی چی کل دا کور جوڑاولو وقت راشی نو هغه ټایم کې بیا شو بیس ډیر زیات پرابلمز جوړ شي صحیح عبدالرحمن زمونږ आवाज فیسبوک پانه باندې تاسو چې دی هغه وخت کې پروگرام زمونږ ګوري هم د سعودي عرب کې دی وخت کې موجود دي سلامونه تاسو ته کوي وعلیکم السلام جی ثانک یو سو مچ بل مونږ سره هارون شاه دی مینا شمس ته چې دی هغه ډاډ ورکي وي ډیره خیسته او ډیره تکړه چې کوم دی هغه هنرمند ده د پښتو انډستری کوم ذکر وکړو ډیره مننه تاسو ساجد خان زمونږ आवाज اوري ډیره مننه تاسو مینا شمس خور تاسو څنګه دا تاسو کې ساجد خان صاحب نو په حال اوسه پرې خو لټی کیم کاوی سره ټیک شو دواړو ملګرو ته چې سلامونه کوي سیما بټخیله کې زمونږ आवाज اوري بلال اورنګزی زمونږ आवाज اوري مینا ته سپیشل سلام کوم او اماد یوسف زئی زمونږ आवाज اوري هم ډیر سلامونه کوي او تو رحمان موږ سره موجود دي ډیر لور نه او دی وای چې تاسو پروگرام ډیر ښه دی میهمانه شي کوم دا غاډی رضا تا
خيستا هنرمند چې کوم باندې پښتونخوانه تعلق لري تهنیت دورانی زمنګواز اوري دې تاسو نه تاسو کې تاسو تعلق د کوم ځای سره دی هغه خو مونږ بار بار منشن کوو چې 400 سره مینګ د 400 دی مینګ د 400 دی سره بیا منشن کړم دا چې 400 دی چې کوم دی هغه تعلق لرونکی دا بل سوال چې کوم کړي هغه هغه طرف ته ډیر زت نظم ځکه چې پرسنل سوالونه لري الله دې خیر کې خو نو شکیل نو هر څه مونږه وزیر مینا باد پول کې ما سره زما بچي وزیر سودیس ازر هغه طرف تاسو ته ډیر ډیر سلامونه چې کوم دی هغه وړاندې کوي مننه تاسو مکمل شام زمنګ وازر امینا تاسو ته ډوړ سلامونه چې دیغه کوي اسپیشلی سودیس او تاسو ته او ټول ټیم ته سلام کړ دې تاسو راتک ته عزت په خطرې کې سر چکم دیغه کوري برکت او ثواب اسپیشل سلام کوي تاسو ته دیوی چې زمنګ علاقې چکم دې منشن کړی نه د په میسج کې خوده تاسو ته انویټیشن درکې چې راشل تک سنو فالو ګوري واو اسی ورپسې ګرځي نه دا غلطه خبر انو مخ خولې بنه کنه دا هوټل چل دی نیکسٹ ویل سبحان اللہ زمنگ آواز د شیرگل کلی ناوری ما سره چکم دے ملګری موجود دی پروگرام ډیر په شوق سره اورو مونږه مینه شمس ته وایو چې مونږه تاسو پروگرام ټیلی ویژن باندې ډیر په شوق سره چکم دی غا ګورو ډیر خوان تی اخلو ریحان ور سره موجود دی ډیر من تاسو امیل زمنگ آواز کالاش دیر کی اوری رضا من تاسو السلام علیکم ټول ټیم ته سلام او سر بیت تاسو سلام پروگرام نایس ته ډیر مننه نیکسٹ ون غفار زمنگ آواز اوری غفار خواجه صاحب نیاز 400 کی زمنگ سره موجود دی عابد خان برکم برخیلو نا چې دی غا سوال تاسو کړی چې د کوم ځین تعلق نه 400 دی تعلق لري مونږ چې دی منشن کړی دی مریم ملک عائشہ ملک اور ضلع بکر پنجاب سے میسج وکټ میسج کرے تھینک یو سو مچ جی ولید خان زمنګ آواز اوري بونیر سل ارزونا السلام علیکم تاسو ته او باجی ته سپیشل سلام چې دی غا کومه وعلیکم السلام خوشاله اوسه شکر کې ډیر زات چې کوم تاسو فیملی ممبرز دی کوم تاسو خپل ریلیټیوز دی ډیر د مینې نظر تنه نیم سه استعمالي زما خپل نوم چوکې دی بسمینا خو زما د ابو نواخلا مطلب ماما نه دا مینا یا مینوګه دا نوم ماما نه خپل بابا یې خودل دی نو دا هغه وخت نه مال تر اوس وخت پورې مینا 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 او شنو مینو خورانه مینو جوړه کا پخ مینو پخ مینو شموس صحیح فیمل څنګه تاسو आवाज دی وخت کې ورې زمنګ لیسنر کې موجود دی ات د اند اف د شو هغه د پر اساسو میسج څومره زیات مشکلات تاسو فیس کړی دی په دې فیلډ کې سپیشلی نور به هم تاسو سره ډیر زیات ملګری وی چې هغه به تاسو سره خپل ایکسپیرینسز مختلف فیلډ حواله سره شیر کړی وي سو فیمل زپاره په ټول سفر چې کوم دی کې څه ټیپس خاص او بیا هغه لپاره میسج نن سبا زم دور کې کوم کار وکړو کو نو فرست اف ال د فیمل لپاره دا چې ایجوکیشن از ویری مست هر فیلډ ته د تلو لپاره د تاسو د ټول نړم باندې هتیار چی اغه ایجوکیشن وي نو ایجوکیشن دې زیات مست او بیا چې د نن سبا زمونږ زنانه ماشاالله دومره بشوره شوې دومره ماشاالله غي ته خپل حقوق پته ولګیدله لکه مونږ ماشاالله 2019 کې جون کو لګیایو نو 2019 زنانه اوس اغه زنانه پاتې نه شو چې دی له چا سجیشن یا د چا د ائیډیاز به ته ضرورت وي خو بیا هم اغه رونو ته خاص کوم چې د کوم خويندو د تعلیم شوق وي یا غي تعلیمونه کړی وي او غي سره جوړېدل غواړي لایک ډاکټر لایک بانکر لایک ټیچر لایک داس نو سر نو پلیز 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 اغي سپورټ کړئ او ټرست کوئ په خپل خويندو مندو په لوريانو باندې چې کله تاسو ټرست وکې بلیو وکې چې غي به کلم تاسو ټرست نه خرابوي او زنانه د چا خبره وي د هر کامیاب رستو چی یو د زنانه لاستوي نو په کاري چې موږ هم زنانه سپورټ کوو زنانو لدا دي چې بس سه هم کوي سهم کوي په دې میشن او په دې امید کوي چې ان شاء الله ان شاء الله تکلیفونه په هر ځای کې راځي ما ډیر زیات فیس کړی تکلیفونه خو چې په یو شی مان لري چې یو ورځ به ماته منزل ملاويږي او هغه منزل په سیمنده وخی واخو دې خونه ګوري نو کینو کې ډیر زرو منزل ملو شي او کامیابی هم ملو شي او هغه ټول تکلیفونه بدنه هیر شي څنګه چې تاسو ټلویزیون باندې مارننګ شو کوي او بیا چې دې شینو مینو پروګرام تاسو کوي چغا تاسو چې دې پورا کیریئر کې چې دې هغه کې یو ډېر زبردست رول رلی دا شانتې د پښتون خوار ریډیو نه زده سپورت سی پروگرام کوم چې هغه کې زما بلا ډېر فین کلب چې کوم دی هغه موجود دی سو پی ایس ایل را روان دي کوم ټیم سپورت کوي پی ایس ایل کې ډیفینیټلی آی ول سپورت په خور ځل مې خو لا دیو کې چې وې غټي نو زموږ خو پورا زموږ چوکې موږ چینل نه هم سره میډیا پارټنران یو نو په خور ځل مې زالوز مای بیسټ ټیم اور الله دیو کې
نو غی کی کم پلیئر ڈے ذات خو خوی تا سو چغا غینه پرفارمنس تا سو امید ول لا خو پکې نشتا شاید افریدی زما خو خپل شاید افریدی مونږه سپورټ کو لګیا یو خو باقی چې سو مون پکې دی لا خیر ماته اندازه نشي چې سوک سوک دی پکې دیزل ولې چې هر کال چینج کیږي کنه زما په خیال نو دیزل ماته نشته پته چې سوک سوک دی پکې خو چې سو کوم دی ډیفینیټلی بیسټ پیرا غوښتي وي ا ډیرن سمې دی پکې ا خود په پښتنو مین دی شامل خو یو ډیر خسته آواز همایون خان چې کوم دغه موږ سره موجود دی او پروگرام کې شامل کو تاسو ته ډیر زیاته مننه ډیر مننه تاسو نه هم پښتونخوا ریډیو نه هم ډیر زیاته مننه تاسو د وخت او یقینا چې تاسو په جواب باندې زه هم خپل مینوالو سره مخ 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 شوم او غي می ووردل نو تاسو نوم ډیر مننه ثانک یو سو مچ جی اردن کو تاسو هم ډیر مننه ان شاء الله زمونږ تاسو ملاقات په پروگرام کې